دوستانو نن سبا په سوشل میډیا د ترک مولا چې کوم پېښور ته روان دي دغه باره کې ډېر خبرونه خواره دي او دغه دومره یو ټرند جوړ شوی چې ار سړی دې باره کې قتل غواړي. نو دی ویډیو کې زه تاسو سره دغه ترکی د مولا حقیقت شیر کوم چې دا څوک دی او د پاکستان ته د راتلو په شا کم اغراض او مقاصد دي دغه ټول ډیټیل تاسو سره شیر کوم. دوستانو دغه مولا خپل نوم چې کم دی هغه مالا علی کردستانی دی او دی د 1300 کالو راسي په دغه خپل دم درود باندې ډیر زیات مشهور دی او په لا یو ویډیو کې کم جړاندوي کارنوي او اپاهج وی مازور وی هغه په خپل دم باندې هغه ټیکي اوس پاکستان ته هغه راغلی دی خو د بدقسمتۍ نه په اسلام آباد کې هغه وی آی پی کم چې مالدار خلک دي کم چې اثر رسوخ والے کسان دي هغوی ایثار کړی دی او دلته په پېښور کې هغه ته په زرګونو خلک په انتظار دي په حیات آباد کې ولې چې ویلي شوي وو چې هغه به حیات آباد پېښور ته راځي او په زرګونو چې کوم ړانده دي کاڼه دي ګوډ دي مزور دي د هغوی به فری په خپل